دا سیټینګز آپشن ایکسپلور کول او مختلف آپشنز یې کتیو. اوس پکې لاست آپشن دلته کې یو پاتې دی، هغه دی پرمالینکس. دا پرمالینکس ریلیټډ دا کوم آپشن چې دی دا ډیر ضروری آپشن دی. دا د ویب سایټ د SEO سرچ انجن اپټیمایزیشن چې کوم یې د هغې سره ریلیټډ دی. دا د ویب سایټ په رینکینګ کې پوره افیکټ کوي. په دې کې د ویب سایټ پرمالینک هغې ته وایي چې د ویب سایټ دا کم URL سټرکچر چې جوړیږي دې ته دې پرمالینک وایي. نو مختلف پرمالینک په ورډپریس کې اویلیبل دی. د ټولو فرست دلته کې چې دی پلین. د پلین نه مطلب دا دی چې د کم لینک کم پیج کم پوسټ چې دی راخلي هغه دی په ID باندې راځي. که زه پیجز ته لاړ شم نو پیجز کې فرض که زه په یو پیج باندې ایډیټ کلیک کړم دلته ماته د دې د ID پته ولګي. دلته کې په دغه کې چې دا کم راخلي پوسټ از ایکول ټو دا چې دا د ID دا 17 د دې ID دا. دغه شان که زه پوسټ ته راشم د پوسټ کې هم د هر یو پوسټ یو جدا ID. که زه دا پوسټ ایډیټ کړم نو پوسټ از ایکول ټو 21 د دې پوسټ ID دا. نو په دغه حساب باندې چې دی د لینک جوړوي. دا فرست ټایپ چې کوم دی سلیش اینډ P از ایکول ټو 21 چې دا ما ټایپ کو نو په دې باندې هغه یو کم پوسټ شو هغه کولاو شو. نو مختلف آپشن یو پلین دی، بیا دویم ډیټ اینډ نیم دی چې په کوم ورځ باندې پبلش شوی د ډیټ په حساب باندې هغه پرمالینک جوړوي. اول ډیټ شو کی په دې ډیټ باندې پبلش شوی دی ډے، او بیا کم دغه چې دی پوسټ نوم چې هغه پوسټ نوم راوخلي. بیا چې دی منث اینډ نیم دی کم منث کې پبلش شوی. بغه شان نومیریک هم دی چې هر یو یو نومیریک ویلیو ورکی پوسټ لا. بیا د پوسټ نیم دی لکه ډایرکټ د ویب سایټ نوم کم بیس URL چې دی سایټ نوم بیس URL په هغې پسې بیا د دې پوسټ یا پیج چې څه نومي هغه سلګ راواخلي او دلته کې ایډ کړي. کسټم سټرکچر پکې هم جوړېدی شي. دا مختلف آپشنز اویلیبل دي. د دې نه کسټم سټرکچر هم جوړېدی شي. د کیټیګریز بیس URL هم جوړېدی شي چې فرض کا کیټیګریز راځي نو چې هغه به څنګه شو کېږي. فرض کا اوس ډیفالټ چې دلته کې ښایي انکیټیګرایزډ ټیک. نو که دلته کې ما څه نه ورکړی نو دی به داسې راځي blog help.test/uncategorized. نو دلته کې فرض کا کسټم بیس URL پکې ایډ کول غواړئ نو کله کې زه ټاپکس ولیکم نو سلیش ټاپکس پر راځي، کله کې بل څه ولیکم ها پکې راځي. خو د دې د ایډیټینګ بیا دون ضرورت نه، دا بای ډیفالټ چې کمی هغه هم برابري صحیح. خو موستلی چې تاسو فرست ټایم ورډپریس انسټالیشن وکړئ که فیوچر کې چینج نشو نو اوس زیاتره موستلی URL بای ډیفالټ دی ډے اینډ نیم. نو دا پوسټ نیم ته چینج کوئ. ګډ پریکټس دا دی چې پوسټ نیم ته په زیات ویب سایټس کې که تاسو وزټ کوئ ځینې کې پوسټ نیم یې په ځینې کې ډے اینډ نیم هم وي، خو موستلی هغه بیا ستاسو د SEO سره ریلیټډ دی کوم یو تاسو پریفر کوئ. زه په خپله چې یوز کوم نو موستلی پوسټ نیم یوز کوم. دا چینجز مې سیو کړل. نو دا و د پرمالینکس په باره کې چې پرمالینکس څه ته وایي او د دې دا سټرکچر څنګه کار کوي. په دې ویډیو سره دا زموږ لاست ویډیو د ایکسپلوریشن چې موږ دا دغه ایکسپلور کو چې څه آپشنز پکې دي. دلته کې دا انډر کنسټرکشن راځي، خو دا ځکه راځي چې ما یو پلګین انسټال کړی دا د هغې آپشن دی. نور آپشنز چې دي موږ کم آپشنز چې دلته کې ډیشبورډ کې دا ټول موږ وکتل، د هغې کار یې وکتو. او په نیکسټ ویډیو نه نیکسټ سیکشن به سټارټ کېږي، په هغې کې به موږ یو بلاګینګ ویب سایټ جوړو بالکل د بیسک نه په ورډپریس کې.